Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zem Stasurur, Nadi Ahmad Khan, Tasugori, the Zalmo Pawasra. Rajushwi, video, Navaragali, no Margaroyal, video cow, who video with us, which is Zoo Bazar Serta. Delta Bazar Serta Chungalatrun, Ziatar Halada, Chuli Rirehohai. او لوبیا شوا مربا شوا داشینه رجت خورلې کیږي دی روزه کې تاسو ته خیر تاسو زموږ سره اوسئ نو مونږ زو چرته ځو لکه بازار ته چولې مولې روم ها زه راغلو مامور استاد دی چې دې چولې خو ډېری مشهور دي نو مونږ راغو مونږ د سیاستکار مونږ لیټ شو او دې چولې ختم شي وي او نو مونږ وخت زو بل چانه بر اول نه څنګه په خاص سره څنګه تاسو رومون دې مونږ وګوره دا درې درې په تیر وباس دا یو ورو وباس دا کله دوه ورو ونه نه کاتي راځي بس ټیک شو چې بس ختم ختم او زه واه ختم نه نه خسته او بس واپس پزو سنگم خو خره کنه نور سره ورشو یره زم چې نور سره راواله چې کوړې مې کوړې راواله ٹھیک ته
ماسته روزه کې ډیر دي خپل روزه کې ډیر دي زه زمو قرآن خاص دي قام خاص دي روزه کې کم دي نه روزه کې ماسته یو دي گزاره کې ها صحیح ده او کیر ګرم غواړم او مجاهد کیرم پکې راولې ورته